السلام علیکم کتن کو زیم سلمان خان او تاسو ګورئ زما پاکستان یوټیوب چینل نن هم بمنګ د ګریټ شاهد افریدی باره کې تاسو ته خبره کوو دا د زندګۍ باره کې بټوله ویډیو او ټول څه فیکټ دی او بټول تاسو ته په دې ویډیو کې خایو نو زه چې زو د ویډیو طرف ته دا د 1996 خبره ده د سمر کپ میچونه جاری وو د پاکستان او د سریلانکا ترمنځ لومبه بیټسمن د اوټ کېدو نه بعد یو تازه کلاړی په منډه میدان ته راغلو چې چرته یې هم په انټرنیشنل میچ کې د بالر سامنا نه وکړي دینه مخکې هغه صرف یو انټرنیشنل میچ کړی وو خو په هغې کې ورته د بیټنګ موقع نه وه میلاو شوي سیدنور کریس باندې موجود وو چې هغه دې کلاړی ته وکتل نو حیرانې سره یې تپوس وکړو چې ته چا راولېږلې نو یوغان ورله په خندا کې جواب ورکړلو کوچ راولېږلم او بیا هغه د نوجوان کلاړي سره څه ګفتګو وکړه او دې نوي کلاړي مې شروع کړو د بیټنګ په لحاظ هغه لومبه اننګز کې د تاریخ د ټولو نه تیزترینه سینچری جوړولو سره د دنیا بر کلاړیانې حیران کړل دې نه مخکې د چا هم په وهم او ګمان کې نو چې د دې کلاړي شمار به دنیا بهترین بیټسمینانو کې کیږي دا عظیم کلاړی دی چې نن ورته موږ شاهد خان افریدی وایو نن د شاهد خان افریدی په نوم پیژندل کیږي شاهد خان افریدی عظیم کرکټر دی د چا باره کې چې د کرکټ سوپر سټار کلاړیانو هم ویلي دي د شاهد افریدی نه بغیر کرکټ نه وي پاکستان کې د کرکټ په تاریخ کې عمران خان نه بعد چې چا ته زیات شهرت او عزت میلاو شوی دی هغه شاهد خان افریدی دی د شاهد افریدی شمار د دنیا بهترین آل راونډرانو بهترین کلاړیانو کې کیږي د شاهد خان افریدی پوره نوم صاحبزاده محمد خان افریدی دی شاهد خان افریدی 1 مارچ 1980 کې په هیبر ایجنسی کې پیدا شو افریدی خپل هیل دی او افریدی چې کوم دی د قوم دی افریدی ډېر جارحانه بیټسمین دی او په ټوله دنیا کې په جارحانه بیټنګ کولو او بیټنګ کېدو باندې مشهور دی د دې بدولت ډېر ریکارډونه مثلا د ټول نه زیاتې چکی او د ټول نه بهترین سټرایک ریټ ریکارډ هم په خپل نوم کړی دی 1996 کې ثمر کپ په موقع باندې د پاکستان لیګ سپینر مشتاق احمد انفټ شو د هغوی په ځای شاهد افریدی ته چانس میلاو شو هغه وخت د شاهد افریدی عمر صرف 16 سال و په دې میچ کې شاهد افریدی ډېر ښه بولنګ وکړو خو د بیټنګ مقوا ته میلاو نه شوه په دې میچ کې شاهد افریدی د غیر متوقع طور باندې بیټنګ دپاره ولیږو نو پتا ده کې یو بیټ اوچت کو نو ورستو چې ورته پته ولګیدا چې په کوم بیټ ما عالمی ریکارډ جوړ کړی دی نو هغه د هندوستان د بیټسمین سچن تندولکر دی کله چې سچن تندولکر ته پته ولګیدا چې هغه زما په بیټ باندې قومي او عالمی ریکارډ جوړ کړی دی نو سچن تندولکر هغه خپل بیټ تحفه کې ورکو شاهد افریدی خپل کیریئر او خپل انټرنیشنل کیریئر چې کوم دی هغه بولنګ په حیثیت باندې کھڑے وو خو چاته دا پته هم نه وه چې هغه به د دنیا بهترین آل راونډرانو کې شمار کیږي شاهد افریدی د تیز بلی بازی په وجه پیژندل کیږي په مارچ 2005 کې بھارت خلاف یې هم ډیر زبردست اننګز کھڑے وو تاسو ټولو ته به یاد وي په دې میچ کې افریدی ته د انډیا کمنټریټر روی شاستری ورله بوم بوم افریدی نوم ورکو هغې نه بعد د بوم بوم افریدی پہچان جوړ شو شاهد افریدی د دنیا په نظر کې خو یو سوپر سټار دی خو خپل نظر کې هغه یو ساده انسان دی هغه چې کله هم خپل کلی ته تلو په کټ کې اوده شي لاړ شي هغه چې کله هم خپل کلی ته لاړ شي نو په کټ کې اوده کیږي او په خپل کلی کې د بندوق شکار هم کوي ځکه چې دا وله خوندور کوي څه وخت مخکې دا خبره هم راغلې وه ویډیو هم وایرل شوې وه چې هغه د ګوړې په چې کوم د ګوړه جوړوي د ګوړې په یو ګاڼۍ کې ناستې د دې نه علاوه شاهد افریدی خپل غصې باندې هم ډېر مشهور دی ځکه هغه ډېر غصهناک دی ثابت کپتان او سټار کرکټر شاهد خان افریدی خپل انټرویو کې هم ویلی وو چې د کرکټ نه بعد بله زندگی هم ده چې ډیره مشکله ده او زما په دماغ کې صرف یو خبره وه چې په کرکټ کې صرف چکی او چوکی دی یو وخت داسې هم وو چې په ما باندې دومره دباو چې ما خپل ټول سامان اوسې زو مات مې کو او دا وعده مې وکړه چې آینده به زه کرکټ چرې هم نه کوم او بیا یو داسې وخت هم راغی چې یو جنۍ بالکل تیار ناسته وه د واده جوړه کې او ما ته یې ویل چې راځه زه تا سره واده کوم
د شاهد افریدی په نوم باندې یو فلم هم جوړ دی چې نوم یې دی مه هو شاهد افریدی جوړ شوی دی. د دې کہانی یو داسې نوجوان وه چې هغه هم د شاهد افریدی په شان یو لوی کھلاڑی جوړېدل غوښتل. یو پرنس کانفرنس په دوران کې شاهد افریدی نه د هغوی د ریټایر کېدو په باره کې تپوس وکړو، نو هغه ورله په هندا کې جواب ورکړو چې ما څومره انټرنیشنل میچونه کول هغه ما وکړل او زه اوس د لیګ لطف او چتول غواړم، د لیګونه مزه او چتول غواړم. شاهد افریدی د کرکټ نه ریټایر کېدو نه بعد شاهد افریدی فاونډیشن قائم کو، اوس هغه د خلکو فلاح او بهبود دپاره کار کوي. د شاهد افریدی ریټایر کېدو نه بعد خلکو او مشهور کرکټرانو د هغه په باره کې رای ورکړې وه. د ویسټ انډیز کرس ګیل وایي چې زه شاهد افریدی باندې لس چکې والی شم، خو چې کله هغه ماته شپږ چکې وایي نو دا به د کتو لایق وي. سچن تندولکر وایي چې شاهد افریدی زموږ دپاره اور دی. یوراج سنگھ ویلی دی چې زه په یو ور کې شپږ چکې هم وام، او یو پور په یو ور کې چې ما شپږ چکې والی وینم می دومره شهرت حاصل نکو څومره چې شاهد افریدی ته حاصل دی. شنوان وایي چې زما بچی زما په شان لیک سپینر نه بلکې د شاهد افریدی په شان سټار آل راؤنډران جوړېدل غواړي. شاهد افریدی ریټایرمنټ نه بعد شاهد افریدی پاکستان قوم د میچ په دوران شاهد افریدی چې کوم دی دا د ټول عوامو په زړه کې اوسیږي، اوس په څوک دا انتظار نه کوي چې یاره میچ هیري لمحات دي خو افریدی لا پاتې دی. د میچ څه هم کېدای شي ځکه چې افریدی اوس ریټایر دی. نو دا زموږ لپاره ډیر اهم خبره ده چې دا هغه یو سټار کھلاڑی دی، د هغه عزت پکار دی، هغه الله تعالی ډیر عزت ورکړی دی. نو دا ولې نه ویډیو کو ستاسو خوښ شي نو لایک سبسکرایب او شیر کړئ او د الله په امان.